بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، آخرين درس كما قلت في سورة الواقعة كي لقيو أو في سورة الواقعة كي بنزوستم نمبر آيات رسيد لي بدي آخرين يتونك الله سبحانه وتعالى لجهنم يانو تذكروك لا جهنم يانو تبسم لاويقي وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال بیامخیت الله داوی غجزا ذکر کرد. الله وی پدی شپک سال وقت نمبرایت که و کانو یسرون علی الحنث العظیم، او دیبا میشوالی که و پلوی لوی گناونو باندی، او بلدا خبره چی و با خاندل و تپوس به اوکلو، وی چی منگا ملشو و خاوریشو منگا بیار پس، او آباؤن الاولون خاز منگا پلار نکاغ مخکینی، اب امر پاسی. اللہ وی طور جواب ورکا ان الاولین والآخرین مخکینی ورستنی طول لمجموعون الى میقات یوم معلوم ضرور بے اللہ را جمکی مقرر ورزی معلومی تا او اغا ورز دا قیامت تا دا غین بعد اللہ سبحانه وتعالی وی اللہ سبحانه وتعالی بیا دا خبرو کرا چی ان الاولین والآخرین مخکینی و رستنی طول دا با اللہ را جمکی یو دیسی ورزی تا چی اغا معلوم دا وخی مقرر شوی ری او غد قیامت ورزد دا غین بعد اللہ سبحانه وتعالی وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون بيقين أنت سوي قمراهان دروجن قرنكو دروجن بيقنو الله آخرت پیغمبر دويت خطاب ده جتا سوبا سكوي لآكلون من شجر من زقوم خامخا خورن کی بی دونی دزقوم نا دیزی کو صلی اللہ سبحانه وتعالی اگوی تا دا اگوی اگا خوراکو خو خوراکو استاسو دا اگا ونی نده چاگی تزقوم ملکی دا یو دیسی ونه دا وی که دا دی ساس که دنیا تراشی نو دا خلکو جون بطول خراب کی دا سی ترخا دا سی زهریلا دی ونی نبا دوی خوراک کی فمالئون منها البطون نو دا کون کی بید آغینا خیط لراز فشاربون علی من الحمیم نسکن کی بید پاس داغید گرموبون زقومون بوخری او گرموب با وسک فشاربون شرب الهیم نسکن کی بید پشان دسکلو دتگیو خانو نا گرموب با ملگی نسکی اللہ ویدیسی بسکی لکہ اوخ چی تگیشو بسکی هذا نزلهم يوم الدين دام المستياد دويدا بورز دجزا دام المستياد نحن خلقناكم فلولا تصدقون من قبل كريتا سون وليقنك وي دي ركوك صلى الله سبحانه وتعالى دلیلون بیانی پا دی خبر بندی چیز پا دویم پر دا ملی را پا سوالش اللہ وی منگ تا سوال پر پیدا کردی با یقین ولی نکوی
ولد انا من يجب الدين بالهم دخل لا مقرب هالشيء. أفرأيتم ما تمنون آية تاسو سوچ کرده ده پاغ نطفة کی چه تاسو یڑوی پرحم کی امور بچی دانی ده چه کم قطر زیر مانی اللہ واقعی تم جده سوچ کرده أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون آية تاسو پیدا کوي اغا او کمنگا پیدا کون کیو نحن قدرنا بينكم الموت منگا مقرر کرده ده پمیس تاسو کی مرگ وما نحن بمسبوقين او نیو منگا جز کرده شوی کم آیتون واضح ہے آئی تفصیل تب ضرورت نہیں زکے چھے سورتون لگ دیر پاتی دی اور رزی لگی على ان نبدل امثالکم ددین چی بدل کرو شکل نستاسو وننشیکم فی ما لا تعلمون او پیدا کو پتا او پیدا کو تاسو پاغ شکلونو کی جی تاسو پینا پوئے گئے اللہ من ددیم طاقت لرو جس تاسو را شکلونا بدل کو وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَى او یقیناً تاسو تا معلوم دے پیدای شولنے یعنی اول پر اللہ ما سنگ پیدا کری تاسو امانی فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ نُولِ نَسِيَتْنَا اخْلَي اَفَرَأَيْتُم مَا تَحْرُثُونَ اے سوچ کردے تاسو پاغسکی چی تاسو ای کری أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون أيتاسو زرغون ويا غيل روك منغا زرغون أمكيو الله يدي فصل تم سوچو كي كان آغشين الله را يدي چه دي انسان پا خوب شاك نجدي وات پا سورة العلا كي دو اختز كراو كرا أفلا ينظرون إلى الإبلي كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت أخت دي وقوري أسمان تدي وقوري غرت دي وقوري زمك تدي وقوري ده سنوشنا اللو لذكر كول نورم ده اللي ده قدرت نخي ده پا دي ذكر كول چه يو خو غرت نخي دي بلا چه ده ده انسان پا ده خواه کی دي نو اخ خصوصا پا وقت که همیشه خواه شاکی کرد اللو دي تو گور هنو دي زمك تو گرت چه پا ولاده نو دا اسمان تو گورا تا چی تلان دی دی غرونو تو گورا تا چی مخامخ کر دلتا اللہوی دا مانی دی قطری تو گورا بیاوی دی فصل تو گورا تاسو را زرغونوی تاسو شی راشین کئی رالوی کئی وَلَوْ نَشَاءُ لَجَعَلْنَاهُ حُطَامًا او کچر تا غوالو منگا خامخا و بگر زودا گیا زرزر دا فصل اور سب دل ختم کو فضلتم تفکون نو بگر زی چی خبگان بکوی اللہ خبا بشی بے یہ مطلب جی پالتو خبری بکوی سب وائی اِنَّا لَمُغْرَمُونَ یقیناً مَنْگَتَوَانِيَانْ شُو بل نحن محرومون بلکہ منگا محروم شو بیا بدا خبری کون ہم دخشن دے انسان حال لکم چا اللہ بین کرے اللہ حقیقت بین کرے غوٹی غوٹی خبری بکے بیا موسم دیسی شی چے اپسل والا خراب کی گلی راشی بل سراشی بل سراشی بیا بدا خوار گرزی را گرزی تباشو پس اللہ پتی لالو تا خودو مغٹ گٹی ویلی چی نصر ایدی تا سوچو منو چی یو قادر و یو لوی باچا دے پا عرش نپاس نصر ایدی غیر اللہ ختم کی اگر سلم سلا بیتا جوڑو کو اگر تم او ایو چی اللہ تا حفاظتو کی افرائیتم الماء الذی تشربون آیت آسو سوچ کرے دے پاغو بوکی چسکی تاسو خصوصا رو جماعتی بٹھن کی دے باکی سوچ کرے دا اوبا اللہ وی
أأنتم أنزلتموه من المزن أيتاسر ليقل لدوبا دوري زناز أم نحن المنزلون أو كمنقر ليقن كيو خدا سمر وبچی گورا ټول د برین راغلی گورا یسلو چې مو خوب اسکو هغه موږ دغه نه رالو د کوین او چینې نو دکان نو نه نه بنیاد دې ټول کم زینه دی هغه د اسمان نه الله وی کې زید باندې بندې کم د برین نه سبق کوي چې باران ونه شي نو کوی وچ نه شي چینې ختم نه شي هر سره شي ټول تعلق د اسمان سره ځکه چې په اسمان د پاسه هغه مالک دې د دنیا لو نشاء جعلناه جاجا كشرت وغارو من بوغ كشرت وغارو من غاو بغر زودا وبان ترخي فلولا تشكرون ولي شكرنا داكوي كنا كردي سكي الله ولا رنگ بدل كي خون بدل كي سيلاب راغلي دو پلاني شي دو بو رنگ بدل شي او به طول خیلی شی خیلی میگن دا کوران و غوبا و دا سندون و غوبا و هر سه دل دیسی که بیاد دا غوبون و فایده غستش نیشه غست او به خدیری ستا با خوشا که بایی دا آواز به هم آوری اینه به هم خدا فایده بده اللہوی که سده دا طول دیسی ترخی کم نصبه او که افرائیتم النار التي تورون ایا تاسو سوچ کړی دی په هغه اور کې چې تاسو یې بلوئ انتم انشأتم شجرته ایا تاسو پیدا کړی د ونه د اور ام نحن المنشئون او که موږ پیدا کوونکي یو نحن جعلناها تذکرا منګه ګرځولې دې دا اور یاداش الله وی چې دې ته ګورې د آخرت اور به ترې دي ومتاعا للمقوین او فایده ده دپاره د مسافرو فسبح باسم ربک العظیم بس تسبیح وایا د نوم د رب خپل چې لوی شان واله دی فلا دسينا دا فلا بي اقسم قسم خرم لكي سوك نبو يجي بترجمه بتفسير دم دوي فلا اقسم نخرم قسم يطولو بزين كده براتي يجي دراغ فلا اقسم نخرم قسم نا دي فلا مثل دسينا دا ده العرب وعدت قسم خري نو دا قسم نمخ كي خبرو كي ويدسينا دا دې سينه د څنګه چې څوک وي څنګه چې د مشرکان وي چې الله موږ په دویم پر نشه را پاسوله دې سينه د څنګه چې دوی وي چې بعض اختیارات دوی د خپل معبودان لور کړي اقسم بمواقع النجوم قسم خرم په زینو د پریوتو دستور باندې دستور خپل زینې خپل وختونه و انه لقسم لو تعلمون عظیم او یقینا دا قسم کچرت تاسو پویږی لوی دی الله غټ قسم دی انه لقران کریم یقینا دا قران عزت مند دی قسم دې د پاره وخړو بغیر د قسم نم د خبره یقیني د وجه قسم وسره مخری چې د کتاب عزت مند دی فی کتاب مکنون په کتاب محفوظات له شوی کې دی کوم کتاب دی لوح محفوظ کې دی لا يمسو الا المطهرون لاس نه لګی د دې سره مگر پاک خلق د دې زیده په اړه موږ ټول صورت وي ها یی جلد دا مسله ده
دا حکم دے چی قرآن سر با چی انسان او دس ماتی نو لاس لگولشی او کنا دلتا چی رکم دے اللہ یمسو الی المطهرون غالبا علماء داوی چی دلتا خو مراد دالی چی لوح محفوظ کی دا قرآن پروت تے پاک ملائک اغیلہ لا سوڑلی ہر سوکر لاس نہیں شوڑلی او بعض علماء چی دینا طول مراد دی کپا اسمانونو کی دی او کپا زمکا کی دی نو پا زمکا کی انسانان چیم لا سوڑلی نو پاک بی پا دی کی بید علماء اختلاف تے چی آیا بی او دس انسان قرآن لا سوڑلی شی او کنی شی خو احتیاطی قول دادے او دا جمہور العلماء دا غالبان علماء اگر دانی چی لاس نہیں شوڑلی لا يمسه الى المطهرون دي زنه دا فائده غستيكي سلبه كي سو چوكي بل دا چه پا حدیث كي ديو بعض علماء دا غي سند سي کرده امام مالك رحم الله پا موتاكي راوله ده رسول سلم دا خبره کرده چه لا يمسه القرآن الا طاهر قرآن لبلا سنول ده مگر پاك انسان نو چه کلستا او دس ماتي او دس ماتی یعنی مطلب در جی تا بانی چاردام لازمی نو پا آغا ٹیم کی تا قرآن لاز نیشی ورلے او تلاوتی کولیش آکا چا تا دستانی لاز توا چی یا پا قلم یاڑے راڑے یا پا کپڑا نو بے اس خبرننا او کچا تا جنابت پا حالات کی چی غسل دمانی لازم شی دا مسلم مخ کے بین کرے خسری بہتر بے اشارہ کرتے کسی دیر مخ کے تیرے شیوی دا نو کہ یہ رشیوی نو دا جنابت پا حالات کی نا تلاوت کولیش او نا لا سوڑلیش او بعض حدیثونو کی من راغلی دا چی بعض علماء تا صحیح ہوئی نو احتیاط ام دقی کی دا چی دا جنابت پا حالات کی سرے قرآن و نوی و لا سلم ورنوڑی درے ماغ زنانا چی باغی بندی حیزی نو آغا قرآن اللہ سنیشی ورلے خود قرآن تلاوت کولیش پا من بندی سا دلیل نیشتی بلدہ چی دا حیز بیماری دا آغی پلاس کے خونہ دا درے مدہ چی دا حیز بیماری سا دا اگدہ دا وو رزی اتو رزی دا باز زنانو دا لسو رزو نمزیاتش نو دا طول ورزی چی دا قرآن نمانا دا ولی دی نمانا کردی دا بغیر دلیل نا و دلیل پی نیشتی دلیل وی بیم سا خبرم با قرآن لچی لس ورلی دا دست پا حالاتو خدا موبیل کی چی دا قرآنی دا باز ملگرو تزلکی دا سوال لازی پتو این تاستا برا غلی که نبای ویخی و دی دا اللہ علم جی کم دیسی درس کی دیر جور تلی ناغا دغ طرف تم سوچ لارش چی نن سبا و خلق پا دی موبیلو کی دا قرآن ندیر وی نو چی دیر اب اللہ سوڑلہ جائیزی ہو کنا نو جواب موبیل کی چی کم قرآن دے دا پا دی سکرین لپاسا بلا شاشا دا بل پلشتک پی لپاسا لگی در شیشا دیلان دی سکرین دے دا ڈاریکت پا سکرین بانستالا اس نلگی نو دا با جائیزی انشاءاللہ بغیر او دس اللہ سوڑا دیر کچر تا دا برا دغتی لرشی و سکرین تا سر داریک شی مباشر شی نو بیا بلا ویسر دا خبر کولیش خدا عام چی کم منگئیرو نو پا دا اخپل سکرین منی لپاس بل تا دی دا شیشه پی لپاس لگی دلین دا دی سیل که غلاف نو دیل اللہ سوڑا سی شو جائیز شو اللہ عالم تنزيل من رب العالمين نازل شهده رب العالمين ده طرفنا أفبهذا الحديث أنتم مدينون آية بدي خبر تاسو سستي كونكي قرآن بني وتجعلون رزقكم او گرزوی تاسو برخ خپلا دا قرآن انکم تکذبون دا چی تاسو دروغ جنگنی دا اللہ وی خلقو پی عملون وکرو خلقو پی سسو وکرو تاسو تیلی بی لسه برخ واغستا
انكم تكذبون سمعت بس ده برحم تواس ده مطلب دي فلولا اذا بلوت الحلق نول نداتك لورسي روح مريت قبل قيامته ما لا ذكرك او لك او خبل بندقان يريب مركسا بكلت ورسي روح مريتا روح سي شي ده قل الروح من امر ربي اذا لا تبت دنيا كم زيت لارو سينسانا كلا وي من بلاني زيت وخطو كلا بلاني زيت اكثر بقي دروغ مو خمو غزيد تريني وكلا تليو يقول سبحان الله كم كم زين تورسي هذا تفصيل لزنا زم باز خبر دوی دی شری چاغه سی د زن جوړ کړی خلک به دوک کړی خو چې یو شی موږ نه لیدل یو بس بیا ته خله موږ وازی نیولې او ماشاءالله موږ خو خبر نه یو چې مخکې څه حقیقت دي چې ده کنه خو په ده باندې رد ده په شان سړی کوي نو بعض ردود په دوی باندې شوي او ما سره ټیم وای نه ما بلت رفایدی رو پر آغا ردود او خبری او نقاط ذکر کردی و جکم که جویا شده عوام توکه کئی الغرز دنیا کم جی تور سیده خدای معلوم نکرو چی دا روح ستوی او دا روح سی شده ناغا اللہ ساتل جن سروی من امر ربی ورطوه پیغمبر چی سری پا اللہ تا پتر روی چا تا پتر نشتی ده جسم سنگه ده روح ده خکاری سنگه رنگی سنگه ده بینی سنگه ده ایس پته نیشتی صرف ده دوم رو زور ور شیده گره پتا که دن نده نوزه که دیسه خیسته ده زور ور ده زکر چی دسته ده بدن نوزی که نه بدن بدی تور شی بدن بدی شین شی سخابین بدن زی چنجی و پتا که پیدا شی وی نبا یو طول جیسن بار تر اوزی و با برسیگی یعنی سس سم پتا راشی دی روح کی دمرا زور دید اللہ پا آمر سر دمرا خیسته جی تساتلی دید اللہ پا توفیق سر ان دلیل جی روح یو دیر اوچت شید اوچت خود دی چی تا پتا کی دی جو دغی چی دن اوزی ویس نی چی دن اوزی بی پروتیو پردی خلق دی لمبه و پتا که دغا دغا نی چی تو تووی چی لکه ما ملمبه وی زخو اخپل لمبه لیشو کپڑی دن سیری کی ادن لرکی تا که دوم زور نی تو تووی چی وی کپڑی ولی ما لرکوی خزد تجاری وی دزل سر را پاست نیشی ما شماران تجاری او چغی وی او تنیشی دلیل لیش روح خو روح دی او دلی جسم سره دیر جور تعلق تے نو چی اوزیم دیسی پاسانا نوزی چی او روح پیو بدن کی سلویخ کالا تیر کی شپیتک کالا تیر کی اویا کالا تیر کی اتیا کالا تیر دب دیسی پاسانی سر اوزی ہاں کنیکشنی دیکھا نا لگ خوبا دی اخپل جسم نا چی جدا کی گی لگ وقت خوبا خلی کتا آغی تبید مرکزن کدن وی چکر دا روح وزی او دا بدن پریدی او دمر پی دا بدن مین دی دمر پی دا بدن مین دی چی دی بدن روح وزی او گوری دی روح تا زکر مڑا جتا سوری دلائی نا مڑا میں شبر گوری کسترگی کولاوی رسول صلی اللہ دا خبر کرده چی کل انسان روح وزی تبعه البصر استرگو تو گوری دا دلیل با دیمان چی استرگو که لکسات لسائی باز اعزا دا انسان گوری لگ لگ وقت پار کار کئی بیام سبحان اللہ تو سر پتشتی دا دماغ نی دماغ دام دا مرگ نباد لگ وقت پور کار کئی یعنی دا انسان تا اغا دا غب کی رازی اغا چی زماغ خزا زماغ بچی اخو زماغ خواه که ولارو چی گره اس با سکی نازو خلارم در دنیا نا چی اس با اللہ تا مخامخ کیگم سبی سبی نی در دماغ دقیقی تیم کلک ساتلا کار کئی
دا ټول خطرناک وخی چې ته پوئیږي چې سفر زما ختم شو. خلق څه وي وي دې بس مړ شو نه نه هغه ته پته ولګېده خاصه وخت پورې ګورې په قبر کې دننه دا نوکونه دا ویښته دیم هغه جونې یې غټېږي څه وخته پورې د هغې خپل ځي کې بیا خپل تفصیل دی الغرض خو مقصد همدغه و چې دا روح د دې بدن سره تعلق ډېر ژور دی نو دې شي په اسانه نه وځي. الله وي کله چې راورسېده روح مرۍ ته وأنتم حينئذ تنظرون أو تاسو بدا وخكيه ورتقوري طول لا جمع شوية سرت وتناسي خبوت وتناسي ونحن أقرب إليه منكم أو من دير نجدي ودي مري تستاسنا ولكن لا تبصرون مگر تاسو نيني الله يمون تدير نجدي دا الله دا نجدي كدو مطلب دا نيش الله بخبل راغل ولياذ بالله الله راغل دا مري خواكي نا نا الله يمون نجدي يعني من دير خبر يوتا سونا بل دا چه التر الله ملائك راغل دي نظر وجود دا پارا نخو الله نجدي شو كان هذه مطلب دا تفصيل من جلمه كتير شيء. فلولا إن كنتم غير مدينين نولنا دا كچرت تاسون ييكم زوري ترجعون غاچ واپسر وقرزوي إن كنتم صادقين كي تاسور اشتني چلنج وركو الله زراو لئيكنا زي چت يومالي را واپس كي چت شوي دا وصبوري ها ندشي الله تقسيم بيا بياني باولك جشيو. فأما إن كان من المقربين بس كچرت ايدي دنيج دي خلقنا فروح وريحان نددد بارا رهت داو خوق رزق دي يا فروح وريحان نددد بارا رحمة ندي أو خشبيان دي وجنة نعيم أو جنة ناد نعمة ندي. وأما إن كان من أصحاب اليمين أو كي ترتديد خيل أسوالونا فسلام نولكي بدت سلام دي لك من أصحاب اليمين فتابن دي تدخيل أسوالوني. وأما إن كان من المكذبين الضالين أو كشرت إيدي دروغ جنقنكو قمراننا فنزل من حميم نددد بارام المسيادة دقرموبو وتصلية جحيم وننا ويستديد داقر مورتا إن هذا لو حق اليقين يقينا دا خبري يقينا خامخا دا خبري برا يقين دي. فسبح باسم ربك العظيم نباكي وآيادا نمدرب ستاشل ويشان والدي. سورة المجادلة يو سورة والو يبقى سورة المجادلة دي. سورة المجادلة يا سورة المجادلة دوانا سيدي دا مدني سورة تي او بديكي دويش آياتنا ودري ركوغاني اتباع الرسول مسألة بكي ذكر شوي دا آداب بكي مسلمانان تخوي شوي دي دا زهار مسألة دا غي احكام بكي بان شوي دي نشنا سورة تي عامو درسونو کی دا بوزی با درسونو کی من دری تفسیری تفسیر کرے نو دری تفسیل دا پارا آغا واو رہی. ابتدائی آیتونا دا دی صورت دا دی دا نازل دو وجہ
خولة بنت ثعلبة الأنصارية رضي الله عنها أو داغي خاون أوس بن الصامت رضي الله عنه. خولة رضي الله عنها خبل خاون تيس خبرك ولو سمطالبيتي كولي لدي سراغه غوصش يو خدا عمر ديرو نو عمر چی دیری دی زر غوصکی او دوم دا چی بسری بندی غربتی نوم زر غوصکی تنگ شوی سوچونه دیری نو دی بیا غوصه دیره تا سو خیل کری دا چی کم سره دی سی مزدوریانی دیری که غریبی دی کور که غوصه موسم دیره که او چې کوم دیسی په نعمتونو کې یو مالدار او دغه دغه غوسه شي نور شي سر نو دی بل غریب ته ګناه نه یې هغه ستړی شوی تنګ شوی سوچونو فکرونو دیسی کړی چې په معمولي خبره باندې غوسه کیږي غوسه شو ښځې ته یې ته په ما دیسی یې لکه زما مور ښځه څوک ده خوله و دا خبره و تو کرده وی بیاو تو خوله رضی الله عنها بخپله وی بیاو تو او پدی بدم ایو درسم کرده دا درشتی با انترنت مانی واو ری آغا وی بیا ده بحر تو تو دری کور خواه کی یو زیو چی بایی که بدا مشاران و دوی با که نستو چی کم دیشی مخوریز خلقو جرگمار خلقو اب آلتا که نستو دا مشاران وی دی آلتا نا او دا دو خیر سلی علامت تا چی غصه شنو دا کور نا خود دکارو کو بیا ہوا تو دکار دا غلطو گو گا نا چی دکار خبری نمخ کی ہوتا ہے نبی علیہ خوانا کارو کو بیا ہوا تو خزی پزان بانی حرام کر وی چی لار بیا راگی نو طبیعت برابر شونو ما ترا نیج دیکی دو راگی سلام راگی پلانی دی سی سلائی غصی شی چی بارت رار شی دماغی لگیخ شی بیا را شی دی سی مین محبت کی خزی تاوازو کی اگر تو اسی چل لیتے بسی نیجدے کی دو اگر تو اینا تا خلق ست مخ کی ویل نو یہ رشود نا خواب نوی چی ما دا زن منکو اگر بوداو کمزورو نوی ما دا زن منکو پایی که اگر چی دکتو لیتو یعنی دلیل لیتے بدی منی چی دے دیسی عمر کی نو چی زوانا لکو کمزور اگر بوداو او ایمو تایی چی ناغا وقت پوری ما تا نیش را نیش دیکی ده چی سو پوری ما در رسول سلم نتا پوست نی کرد لیسی دیندار زنانوی داغوی چی داغوی پا نظر که داغوی پا ترتیب که مخ که اللہ و دا اللہ رسول بیا با روست گورو دا خواند سر و دا بچو سر زمانگ خزی غریبانانی با دیسی او کی ها کچت دینداری زلط کشیوی او دا زلپ دی رگونو که او پا دی غوخ که اغیه گره شوی ناغ خسپا خواهن تو سکه کوا دین دین ده دین اغا دین ده متاس رسو خدا دیر لگی خلقی خزیدی سی پا من که یعنی پختنو خبرکو ناغا اوی بیا ما سر سی سادر نو برقه نو چه ما آغا پزانه چوله و پرسوزم پسی تلاوی دلیل چه ده غریبانان نوی بیمی ده گاوندهی نزان لسادر رو آغاز آغای پزان بندی واچه و لار پرسوز سلم پسی یا رسول اللہ اوس ده چلی کده یا رسول سلم تیو سید پخا خودی سوا دی آیتون نازلی دو نمخ که چه چاووی چه تپا ما حرامی نو ده سشوا حرام شو خود دا غواری چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی چه ندا حرام وی یا رسول اللہ خودی چه وقتی چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی زن خبر نیشم کون وی یا رسول اللہ ننده ما تاوی چه تپا ما بندی حرامه چه ما خپل خیر سیری کرده در پار او ما خپل زوانی خوری کرده در نن دے ما تو اکتا پا ما حرام ہے یا رسول اللہ کذب پا دبا اندے حرام شمانو
دا بچی بس کئی کدت پریدما نو تربیت پہ ونشی کزان تے پریدما وگی بش. یا رسول اللہ پخ پلم بوڑا دے پل خزمت نیشی کولے خبر دا خلی نووتی دا رسول اللہ ہوتی دا سوک دلیل بجو منچی پیغمبر دا زان خبری نیشی کولے پا دین کی کم جی کی دیا خلق چی دا زان مبتیان جو کڑی پا دیرو کی دا زان خبری کئی لگی پا علماء پسی لگی پا دین پسی پیغمبری نیشی کولے پیغمبر تا وحی ندر آگلی دا زان خبر نیشی کولے دے با لگی آئی او نبا دا قرآن نخبری او نبا دا حدیث نخبری. بیا پاسی دا رسول سم دا خوانا او وطا او پا دی وطو وطو کی جللی او خپل شکایتی چا تا وارو اللہ تا واروی انما اشکو الاللہ زل اخپل خبر اللہ تا وروم اللہ دا آیتون نازل کرو بسم اللہ الرحمن الرحیم قد سمع اللہ قول التي تجادلك في زوجها یقینا وارد اللہ ونا دا غزنانا چی باسی کوتا سرا پا بارد اخپل خاون کی اللہ ما واردو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ خلیفہ ملگر و سر روانو بڑی و مشر خزی و تاوازو کو تا پسی لار ولار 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 بیارا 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 کسانو کرا امیر المومنین تا خلیفہ ستا پکارو جی زور دب دبای روحب بڑی تا تاوازو کی تا ماغ طرف تروانی و دیلی سر اسر وقت دائی کو تیتا سدانی پیجنوی نا ویداغ داغ اللہ چی خبر ہو رہی دلیو اللہ تی تجادیلو کفی زو چی ہے اللہ خبر ہو رہی دلیو وہ امیر المومنین تا باواز کی دے بے خبر نہ لو چھتا زنانا ہو چھا اللہ خبر واوری دا فی تجادلو کفی زوجی ہا ماری زیکو لے ببارد اخبر خاون کی و تشتکی الاللہ او شکایتی اوکو اللہ تا بغیر دا واسطون او بغیر دا وسیلون اگر شکایت چاہتا ورسیدو اللہ تا ورسیدو نظرم کو ملکی راوتی دی دا اللہ نمگ منا کئی دا چا نم منا کئی دا اللہ نے یو طرف تدغ کوشش لگیا دے نا تاسو اللہ دا داریک نیشی رسے دے گناہ گار خلق کی خلو سو کچھ داریک نیشی رسے دے تاویز یو لار دا خوا بابا وسیلے کا کنا دا پیغمبر دا مخے اغوالا دا دی قبرونو نوالنے اغوالا منگے زمنگا غرابی تے کٹ کردے چا سرا دا اللہ سرا نو اس منگا اللہ نے دو بس دا قبرونو والا خوشانا تاوی اور تاوی زیو پروگرام دے گورا میں پڑی روجی کی لیو سو علماء ناسی ہر مکتب فکر والا دا جوابون کینو آگی کسی دیر استفادہ کن گورا مجھے دا ہر یو مکتب فکر والا پڑی مسئلہ کسی ہوئے پرون آبروز میں کتونو پائی کہ آر یو تیوی چی تا دا غو ہے دا ناتو ہے دا نظم ہوا ہر یو چی کم نظم او کم ناتوی ای که باید رسول سم خبر کولا یا دا اولیاء اللہ خبر بے کولا او شیرکی الفاظ بے بکیوی او بے چی کل دا سلفی و دا موحد نمبر را اگر دا اللہ خبر اکڑا اپا دوی بانی بدا ولا گئی دا خبر مزد نکی گئی چاو دا اللہ خبر ویوی چی اللہ لوی دے اللہ سرے لوی سبحان اللہ غوطا پا دقا نظم و پا دی عرصہ کی وارو لوی استاسو دی طور نظم اللہ لوی دے دا عرصہ آگا کئی رابطہ دا غصر جوڑا کئی کہ دوی تشوہ کنا کہ دی خلقو تشوہ واللہ چیل اللہ نے دی بلکل لاری بوزی شکر و باسی چل اللہ دلدہ پاک آقید در کردے کہ شکر و باسی نو دویم قسم خلق زمان پا ملکونو کی رابطہ کٹکی استاد چانا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا دا پیغمبر پا خبر پوئے گا ہوئی تا پوئے گی تا چرا حدیث کے اغلیشی ہوئی نا پا حدیث خونا پوئے گا نو چی نا پوئے گی نکن ہوئی بیا دا مولیان و منا دا امامان و منا تا پا حدیثوں نا کمزی گی پوئے گی بس سید پا غبانی وقت تیری گی سوک تیر شی پیغمبر تیر شی
زمون دی عوامو تا گنام نشتی دی بازو تا مون دی پیغمبر نموالو غصه شی و غصه شی و سره شی و شنه شی پیغمبر دیسی و پیغمبر دا پار خدا و تاسوی ولی نکو دا یعنی دوی تا گنام پا دی دیگه که نشتی چه دیر وقت دوی دا پیغمبر دا نم نده وری دلی حدیث نبی جنی حدیث ستا ہوئی زکی چالتا اگر مولیانو والا کنیکشن کٹ کرے دا چانا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نا اتاری کٹ کرے تا سویلتا نیشہ اتلے دوی پس رومی کی قدر نیشتی دا حدیث سو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث ستا حدیث خود رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خو وحی دویم قسم دے خودتا دا پتا نیشتی دا کنیکشنی جو رکلے اسے سر دے اگر دا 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 مولا سر دے کم سر چی دے ناستے دا اگر دا کتاب سر دے ما پا پاکستان کی دے مولا سر خبر کولو پا جماعت کی کتاب پروتو ما رواغستو پا منبر دا پاس پروتو کتاب ما کولو کو دا منزن بعد ما مولای سب دا دے کتاب کی خبرات پتو جلیس جا خمار دے بیاس دا کہ ما توی بار با ما دلتا دا خیم ما چی دا غیو ووری دا دا عوام و دا مشران و دا طولی ووری جی پتو ولی سی چل لیوی دے کی بیا ما دے کی دا انڈین مولا لکلی انڈین مولای سب ما دو جی خبری پا عدب کی کوا دا ما پا قصوی انڈین مولا پا دویم پر مبیو پا درین پر موی ما تویوی بل دین تا باوڑی گو رہے خبری پا عدب کی کوا ما گو رہا ما سا غلطی ندہ کرو خوزا خیر نبیوی ما دا مولا دا اندوستانو چی دے اندوستانی تا بسوی انڈین بوتا ہوئے کن زوز دا پاکستانی ما تا کسو کوئی جلا پاکستانی مولا پا دی بزو خوزا کیگم یا زر سواتی بسو کوئی سواتی مولا پا دی زر خبا کیگو اگو زمان نسبت یا قضید ہوگو دا کمزی چیزی ہے ما خوزا اسی ما دا خبر نوٹ کولا و دی خلکو تمی خواہ چی اگو را پا انڈین مولا سمر غوصہ کی دا غری کنیکشنی چی دا پیغمبر نکٹتے پیغمبری دا کنیکشنی دا اللہ نکٹ شے خوی صدی او خواہ بکی کتاب میں کولاو کو مولای سے پکیو خط لکلے دے دیو بزرگ خطی را نقل کرے دیو بزرگ خطی را نقل کرے نا خط پا آخر کلی کلی چی یا اللہ میں کیا ہوں میں گنہگار ہوں میں جھوٹا ہوں زیس نیم یا اللہ زید روح زینیم زی گنہگار سیدہ اخپل تقصیر اخپل کمزورتیا منی دا خمان طول دیسی وائی مشکل دیزی کی ہوئی تیرا ہی زل ہوں تیرا ہی وجود ہو یا اللہ ستا سو رہے ما زستا سو رہے ما او ستا وجود یا ما اور وہ جو میں ہوں وہ تو ہے او اگر سچی زیم اگر تے اور جو تو ہے وہ میں ہوں او سچی تے اگر زیم اور میں اور تو شرک در شرک ہے کتاب نمد تلال موضوع بگیر اباد خلا کرمشی کہ میں توی طولی پیجنے نا آغا کتاب ہوتا ما اوخو مجدی خبری بارگی اسے خیال لے اترا کمانا کتاب جوا کتابی زمان آواز تب اچھل زمان خبری وانوری لی بیعود دیسی کتولا کتولا ہم مخ کے پانو کتا کہ دیزی نولا صدقہ جوڑ کو انہ کی یہ بے دیزی نو گتا کہ دیزی نو لسل جواب جوڑ شی چی دا شاعت ہے بے داویل او دیزی نم نکی اور کار سکے خود انڈین مولا دفاع خوبا کے ہاں زمان مولای سیبت لیکن اللہ پا حق بانے اللہ سا چھولا لے سوا غیرت بزان کی راولا اللہ توی موتا شریک کیو اللہ توی سچی زیم اغتے او سچی تے اغزیم لیکن میں ذرکو دا سٹن دیزی ہوگرو یہ روی دا بزرگانو خبری دیری پیچی دی دی بل سمات لبی ہوئی میں راکہ دا کتاب مالا راکہ میں دی عوامو تیمی ہوئی میں ماتا افسسیب یو خبر خواہ نور زبا دیو ہر سمانی پو ویسا میں ما چی انڈین مولاوی دی سن غصہ شما تی بل دین تا بوا آوڑے حالانکہ پا دی سکن کئی پر کی گی چی انڈین تا انڈین ہوئی بلکہ چی عربی تے انڈین ہوئے ہم پہ نہ کافر کیے گا عربی تے انڈین ہوئے ہیں عربی روان دے ویدہ انڈین دے پتیسو کافر کی
زیاد نظر به سوک وی چی نسبت تی غلط کو بس خود دی پی بزکا پی رکولم خود چی موتا او خود چی اسرای اللہ تو وی چی موتا یو بل سر شریکیو او دا یو بل پشانیو پا دکی دا غیرت را نگه دا دا ونوی چی دی سری زما دا اللہ بی زتی اکڑا زما دا اللہ بی قدری اکڑا لرکی در کتاب لرکی دا مولا چی دا خبری که دا بس علمی دا بس کتابی ایوانا کرا آغا کتاب او بیان پا قمیم بر پروتو دا غی دی دوی کنیکشن کرد شوی دا اللہ نا الحمدللہ زمان بزلوم کی جنا غیرت رازی اللہ نا پار خو کنیکشن دا چا سر دے کنیکشن دا اللہ سر دے زکم غیرت رازی پزلے کی پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خپکی او سر پی قربانو وجہ دارے چی کنیکشن دا غیر سر دے زمان پا ملکونو کی خود دی خلکو کنیکشن دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا ناتونو کی پاتی شوئے دے پس کی ناتونو کی بس شین گمبت والا و کلب در زما و کلب رازی و خزانی راکا و داراکا و واہ واہ و لاسون و کتا و بر لکا سندری چھوئے بس دقا دا ام دقا شین گمبت والا حدیث تا بیان نکم ہوئے نا جی حدیث پری رہی پا حدیثو من دی عوام نپوئی گی زمانگا غمولی سے بشتی سابیاخ سے بشتی دا غنہ بتا پوسو کہ ابراتا خپل مسئلہ بیان کی کن ابراتا خپل مسئلہ بیان کی لچا خپل تکڑم مولا دو خپل مسئلہ بیانی زان للک جوڑی دا اللہ سعطا نگیر پکارت خبرمی دی پوری رواق استا چی اللہ سبحانه وتعالی دا دی زنانا غا شکایت وارد کوان ہو رہی دو سواسیتا پکی ومنس کی نا سواسیلہ ومنس کی نا سوک بزرگ یاد کرے نا سوک پیر یاد کرے نا تاکہ پیغمبری پکی یاد کرے اغیم نا یاد کرے اللہ وی ما وارد دو واللہ یسمع تحاورکما او اللہ وارد خبری تری استاسو سبحان اللہ وی دی مڑی تے ہوئے دے با اللہ تے ہوئے ظالمہ اگر مڑی اوری ہو الحی القیوم ناوری سن اشنا خبر ہے کئی داخلک مڑی تے ہوئے دے بچا تے ہوئے اللہ یعنی اللہ ڈارک ناوری ولیعذ باللہ دوی دے دے مطابق اللہ تے دے خبر ڈارک نرس خوص اللہ سوکتے دے تے ہوئے وآیت الکرسی ہوئے اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض أدري سلور صفات أولا نيسر بدي واكتفاء كذا الحي جوانده قيوم نظام چلون كده طول الدنيا خوب نرازي له ما في السماوات وما في الأرض زمك وسمانو كي سيدة طول داغتي نو آغا دی پر خود دیرے آغا تستا خبر نزی او آغا چی تو تم ملے وے زو تم ملے وے چی تو تم ملے وے زو تم ملے وے نو آغا سشو آغا یہوری ملے یہوری او جواندے ذات نیوری ذکر یو علم یو موحید علم تقریر کو پا کراچی کی اب اسٹیج مانی ناسو تخریر کو کو یو ایو پکی دیسے اللہ بخلہ او دا پروتو ای دانی ہی پا درس کی دمانگ دی کمش تیزے پیج نویسے پا نظر کی میں ہو ناغا خبر کولا بے ایک دمی وی دیر پاس وی دیر پاس وی دیر پاس پولو پا مخ کی سم گنو وی ما خیرنی خبر سوکڑا یا غریب پزان پورا ریان کو او دا خوب را پاسی گر وڈو جیوی کتو دا دوم گنا او دا اغا موضوع پا دی خبر روانا و توحید پا دی مسئلہ بندی چرا قبرونو والا اوری کناوری پا دی باندی دا اغا بیانو دی شیخ خود دی بکی اومنز گرا پاسی وی لگا پاسی بس خوب شاتو کتو یزی بکم زیکی ما خود دو وی ما خیری خبر سوکڑا های ساریا کتو ما نراجی کینا وی واو رئی زمان دا موحدین اگر چی ودشی ناوری دا دوی اگر چی مرشی بے موری زمان که اگر جوانده دا خسری بودشه دا خبر ناوری او دا دوی اگر دا خورو دا دیری لاندی پروتی ووری پا خپلو دا دوی ملی وی ووری پا خورو که خوری شه دا بے موری ازمان که دا غروغ را مرسده ناسته سای چلیگی زرد رزیگی خواهم بیام زمان پا خبر پوانشو جما سووی
ناشنا مثال ورکو په دغه ځکه خدا غچه د پاره چې لأولي الالباب د عقل خوندان زونو خوندانی سوچ کی په خبره کې الله دې مونږه په توحید او په دې سنت باندې مضبوط ساتي. والله ان الله سميع بصير يقينا لا اريد لدنكي الذين يظاهرون منكم من نسائهم هكسان چې زهار کوي ستاسو نه د خپلو زنانو سره ما هن امهاتهم ندي هغوی میاندې د دوی ان امهاتهم الا اللائي ولدنهم ندي میاندې د دوی مگر هغه دي چې زیږولي دي. مور خو دغه یو مور ده نو مور دغه یو مور ده الله وي ته چې دې پیدا شوی بچی ته دې پیدا شوی بله داسې زنانه څوک شتي ځکه دا ویلی کېږي چې مور او پلار بیا نه راځي خلک وایي که نه هسې نه وایي ته پیدا د پلار د نطفې نه یې دا نطفه بیا راځي ته چې دې پیدا نه د دغه یو انسانو دغه یو انسانو چې د ده د ملا نه راغلې وه ځکه وایي پلار بیا نه راځي او دقه یو زنانه چې ته د خېټې نه راوتې بس نو دغه دوه انسانان دي چې دا لاړو نو لاړو او نور چې څومره انسانان دي د دوی ځای بل څوک نیوی شي. الله سبحانه وتعالی زموږ د ټولو مور پلار وبخښي کوم چې مړه دي الله سبحانه وتعالی د هغوی قبرونه رڼا کړي الله سبحانه وتعالی د هغوی آخرت ښایسته کړي او الله سبحانه وتعالی دې د هغوی حشر د نیکانو مؤمنانو صالحانو سره وکړي او کوم چې ژوندي دي الله سبحانه وتعالی هغوی له برکتي ژوند ورکړي او الله سبحانه وتعالی د هغوی د خپلو لاسونه هغه کار واخلي چې الله پرې راضي کړي. الله وایي دغه دوی میندې نه دي وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا أو يقينا بخامخا ناروا خبرا درو ناروا كاريمكو أو درو غيموي ناروا بديوكرو زالما خزيت سوق موروي ها خزيت سوق موروي نو ناروا ديوكرك أنا خزيت سوق موروي خزی د څوک لور وای ای ناروا وکړه دروغ وای وای ته مور د مور خو نه ده کنه نو په دې نسبت سه سوې دروغ مو وای و ان الله لعفو غفور او یقینا الله خام خام فی کون کې بخان کون کې ده والذین یظاهرون من نسائهم او کسان چې زیار کوي د خپلو بیبیانو سره ثم یعودون لما قالوا بیا واپس کېږي ما ته ولو د هغې خبرې ته چې ویلې ده. سړي ښځې ته ووایي ته په ما دیسې لکه مور ته په ما دیسې لکه خور ته دیسې لکه لور زما اوس خپه دی خبره د خولې نه ووت الله وایي د هغې بیا جرمانم د چغه به ورکه کده ملاوی د غواړي فتحرير رقبا نو ازاد ولد مريدي من قبل ان يتماس مخکې د دین چې یو بل سره ملاوشي د کفاره زهار او نه کار بس کوي مری بازار په دې ترتیب لازم ده ګوره ونن سبا دا نکی نن سبا دا نکی یونو دوی مرحلی تبزی ذالکم توعظون بی دا خبری نصیت کی گی بدی باندی تاسو تا والله بی ما تعملون خبیر او اللہ پاغ عملونو چی تاسوی کوی خبردار دے
فمن لم يجد بچاچی ونمند مری فصيام شهرين متتابعين نروجيني والدي دوم ياشتو برلبسي من قبل أن يتماسا مخد دينة يوزي شدوانا دوم ياشتروجي برلبسي هذه تفصيل ممكن ذكر كرو كفارة قتل خطا كتلا پر لپس کی سڑی نیسے وہ بیمار شی یا زنانہ دا پاغی حیز رائی شی سلو اختی پی رائی شی بل سا اوزر رائی شی دی سڑی یا دی خزی نچہ اوزر شرعی ناغی اس خبرانانا بیچی دا اوزر خطن شی روجی دا قزین نیسی کم جدی چی رسولی او که قصدن آم دنی کنو بیا بیا دسرا نسرا شورو کئی فمن لم يستطيع نسوک چی طاقت نلری نیشی نیوش بیتر روجی یا دو میشتی رو جی فَإِطْعَامُ سِتِّينَ مِسْكِينَ نُخْوَرَاكُ وَرْكَ وَلْدِي شْبَيْتَ غَرِبَانَا نُتَا خوله و تا چی دقا ایتون نازیر شو رسول زمان تبیا وازو که خوله راشوی راغیوی اما الله فقد انزل الله سبحانه وتعالى رأيتنا نازل كل استاذ مبارك واستاذ خاون مبارك اغي رسول الله سوي والغلام دي ذات كي كده نجد كي تاتنا اغي رسول الله غريب سره اصر ده غلام ده ذات اولو سدي جاغب غلام ذات كي وزه شبيتا يدو ما اشتري روجي ونس ويا رسول الله بودا سره ادو میں اشتر روجی کرنی ویش بیاوت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویزا شپیتو مسکنان لدی خورای کورکی یا رسول اللہ غصر کم زکی غریب سڑے رسول صلی اللہ علیہ وسلم توی منگ با اور سرم رستو کو منگ با اور سرم رستو کو ویا رسول اللہ بچی سمر تاسو کڑا باقی وہ سرزم رستو کو خزا چی مؤمن ہے و اسیلی او دینداری این آقا بخبال خوان بندی مهینه این خوان ده عزت خیل سید دانه چی اولتر اوله گی ده خوان مال تا او اروا چی ده آقا کور تبا کی ده آقا عزت تبا کی ده آقا مال ختم کی نه ده او یا رسول الله ویچی نیم تاسو کوئی بندوبست کوئی نو باقی بندوبست با زو کما رسول سمو تی ده آقا شان بیاو تا رسول سم نسیرتو کوئی ترزوی ده خیل ساتا بودا شوه او سره چی بودایشی نو دی خبره خپلا که زوره و روی نو که دی غوسکی تا سره گزاره کوا دم نصیحت تی دی زنانو تا چی کلا دی سره عمر دیریگی نو دی بیا غوسم دیره که نو کچه تا غوسکی نو پرید چی غوسو کی حق دار دیده دی دوس پوری تا سات تی استا طول بچی استا کور نالا نبات جوڑ پا دبانده نملا عدو که نلمن دا غصی تیم نپرید ایو نیم خز ایسی ستومر ناسبی نہیں چی خاون غریب که آ خلوازی جوی تا خلوازی کرستر گی اوخ کی بئی گی بیناستی موری مرا روانی و پلاری مرا روانی و خویندی مرا روانی و بیز منگلور تا چاہ سوی آگا دی غریب خلوازی کردی و سری بس او دی اوخ کی روانی شو نلمن خول مجال ورکا چی کچه تا غصی شی خپشی حقی دی دیر منده والی دیر سیکڑی دی نو پکار دی چی مجال و تا پریدی نو گزاره پکار دی خزول دا چا سره خواندانو سر بیا دا خواند چی سمر کمزوره کیگی نو دا درنی خزی دل تا پتا لگی در دیو ناشنا فایده زکر کم گر دا خواند چی کمزوره کیگی دا خزی عزت خده رئی دا درنی مؤمنی نخده یاده ساته ال دا پتا جزم خواند کمزور شو مالی بدنی نو چرت دا احساس و تا ونشی زمان دا طرفنا چیزو ساغ نیمنو خلق می عزت نکی نو چکل دا سپینگی ریشی او امسا و سری و دا ملائی بلکو درا کونٹی شی نو خز عزت خدی رکی بیا نو گل عام طریقه دادا چی بودای شی کنه نو دا بودای و تا کنزلی مکی بیسی دا کنه دا غریب پکٹ کی پروتی و گوٹ کی بس
چې سوی آواز راځي نه آوازو کې لري غلی شو ټول عمر دوی زما زړه خوړلی وي اوس غریب کټ کې پروت دی زړه کې وي بس وي موږ د یو عالم سره ناس وو نو هغه عالم ته مشر عالم دی سپین ګیری په کټ کې پروت نو ما ورته یوه مناظره ولګوله د باطل پرستو حق پرستو نو هغه باطل پرست چې کومې خبرې کړې وي ماته دا ولګوه زه دا اورم چې دی څه دلایل پیش کړي ما ورته وویل نو هغه د خبرې تاولې راته وویل نو هغه د لس دیسې کو جوګت څه یې واغستو ما شیخ صاحب ویلي وي نشتې زمونږ ورځې نشتې زه خبرې نشم کولی دې ته اوس ما داسې چې چېرته دا سړی ماته را مخامخ کړي که نه خو ورځې تللي دي بس دا سپین ګیری هم په کټ کې هغه ووایي بس طاقت نشتې ته به اوس ولې نه وایې زړه دې خوړلی او دا دې کړي او دا یې کړي خو درنه ښځې دا نه کوي چې څومره د خاوند کمزوری کېږي نو دومره د هغې په نظر کې د ده عزت عزت یې ښه ډېریږي دا زمونږ د سر تاج دی دا زمونږ د کور دیوال دی رسول الله صلی الله علیه وسلم تر دې زویری خیال ساته بوډا شوی د گزاره سره کوه ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله دا د دې لپاره چې ایمان راوړی تاسو په الله او په رسول داغه وتلك حدود الله او دا پولې د الله دي وللكافرين عذاب أليم او د کافرانو دپاره دردناک عذاب دي ان الذين يحادون الله ورسوله يقينا كسان چې مخالفت کوي د الله او د رسول داغه كبتوا كما كبت الذين من قبلهم ذليل شو لك سنگچه ذليل کړي شوي دیا کسان چې مخکې د دوی نه دي وقد انزلنا آيات بينات او یقینا را لګري دي مونږه ښکار آیتنا وللكافرين عذاب مهين او د کافرانو دپاره عذاب دی ذليل کوونکې يوم يبعثهم الله جميعا فكما ورجرا پورت بكي دوی الله طول فينبئهم بما عملوا نخبر بكي باغ عملونو چی دوی کڑی دیگی اگر کم عملو دی انسانا نخویر دی دغه وړو د کرسی کمرو را خیر کنه کرسی ته وال تر وړه د کرسو د قصه ختمه کړه کرسی دې کرسو به شي راځي فینبئهم بما عملوا خبر ورته ورکی پاغه عمل چې دوی کړی دی سره وی چې هغه عملونه هو ډیر زیات دي الله سوی احصاه الله را گیر کړی دی الله غټول و نسو او دی هیر کړی دی الله وکته نه هیر دی خو ما نه هیر نه دی والله علی کل شیء شهید او الله پر شی باندې گواهو پو دی الم تر ان الله یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض ایا نګورت یقینا الله پویږي پاغ سچ پاسمانونو کې واغ سچ پزمکه کې دي ما یکون من نجوا ثلاثه نکیږي جرګه د درې کسانو الا هو رابعهم مگر الله سلورم داوی ولا خمسه الا هو سادسهم او ند پنځه کسانو مگر الله شپږمی ولا ادنا من ذلك ولا اكثر او نکم د دین او نزیات الا هو معهم مگر هغه د دوی سره اين ما كانوا هر زی چی دوی دا معیت پس سره دی معیت په علم سره په احاطه سره په لیدو په اورېدو سره په ذات سره نه دی او موږ دا خبره مخکې ذکر کړو چې په کم ځای کې په قرآن کې داسې زیر راشي چې الله ستاسو سره دی
ناغ آیت پاول کی یا پاخر کی دا علم تذکرہ بکی دیت گو رہا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة بیا بخبر ورکی دوی تا اللہ باغ عملون چی دوی کڑی دی بورز دا قیامت ان اللہ بکل شیح علیم یقیناً اللہ بارشی باندی پوہ دے خبر دسر علیہ دا علم خب اولا کم دے دے آیت پا اولا کی علم تر ان اللہ یعلمو اللہ تا پتا دا پا آخر کی علیم ادیو مطلب دانے چی دری کسان جرگا کی اللہ سلورم دے چی پینزا کی اللہ شپگم دے یعنی اللہ اینی دیسی دے لکا اللہ چی ردوی سرائی خو مطلب دانے چی دا دری کسان ناسی خبری کی او سلورم اللہ دا ذات سرا ردوی سرائی چی دے پا دا کمرہ کی دے نا دا خود اللہ بیدبی دے او دا تفسیر دا سلف ہونا دے دین دا مشاران ہونا دے دا مخی دا آیتونا تیر چکن دا خولا دا عائشہ رضی اللہ عنہ وی پاک دے آغازات پاک دے آغازات چی خبری ووری دی دا خولا دا عرشنا دا غیم دا قدر چی اللہ ذات کم زکی دے اپا عرش او ایزا دا قضی کیوما خوب دا خوانی کوٹا کیوما او غوگ میا خو دے چی دا خولا رسول سمت سوی نو ایسا خبری رات لے اسا نرات لے پا منز کی یو دیوال اسا خبری رات لے اسا نرات لے او اللہ دا کم زینا موری دی نا عرش نی موری دا اللہ طاقت اَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ نُوهُ عَنِ النَّجْوَى اے نگوری تا کسانو تا چی منکڑی شوی دی دا جرگونا دین مراد یہودیان و منافقان دی چی دوی منشیو چی تا صوبتی سی جرگی نکوی دوی بدا جرگی دا مومنان و تنگولو دا پارا کولو ثم يعودون لما نهوا عنه بیا واپس کیگی دویا غصت چی منکڑے شویتی دی ویتناجون بالاثم والعدوان او جرگی کئی پا گناہ و پا ظلم ومعصیت الرسول او پا خلاف در رسول دوی پا جرگو کہ اللہ ویدہ خبری دی وَإِذَا جَاءُوكَ حَيَّوْكَ او کل چراشی استاخواتنو سلام چی پتا بندی بما لم يحیک بی اللہ فاغ طریقہ چی سلام ندیوے لیتا تاغ اللہ یہود برالو سبیوی السام علیک سام دائی بیماری دا پتا دیوی دائی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وانچو عشر رہا دنی نواردو اگر تا دنی نوازو کو وعلیک السلام یا اولاد القرد والخنازیر وعلیک السلام پتا دیوی مرگ و پتا دی بیماری دا شادو او دا خنزیر اولاد رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایشی مو سکی ویتا وانور یا رسول اللہ سیو جو السلام علیک رسول صلی اللہ علیہ وسلم موتمو جو وعلیک نو ادا گویا کہ نقبلی گا زمان قبول شو وعلیک سی پتا دی خواہی کیا غیرتو دا اول دا پیغمبر دا پارا و بیادا چا خاون دا پارا خاونیم دیکن وَيَقُولُونَ فِي أَنفُسِهِمْ اوی دوی بخبلو زلونو کے چکل بیدا خبری اکڑی پا دی طریقہ بے سلامون ہو چول بے پس رکی دا ویر اللہ اولی منگل عذاب نراکی کمک بنا حق اللہ بتبا کرے لولا يعذبنا الله بما نقول ولي الله عذاب نرى كي من تباغ ساج من جي وايو حسبهم جهنم كافي ديد دويد بارا جهنم يصلونا ننوز باغيتا فبئس المصير نبت زيد ورقر زيدو دي اللہ مؤمنان تجرگی ادب بینی یا ایوہ الذین آمنو ایمان والو اذا تناجیتم کلچ جرگی کو اکتاسو فلا تتناجو بالاثم والعدوان
نجرقي مكوي بقناه بظلم ومعصية الرسول وبخلاف درسل دا زمان بختنو دا پارغت نسيت بختنو كده جرقو دا رواج عام دا نو كم زي كم اي مشرا اي مخوريزا او اي پلانية او علانية او جهر سوكي جرقو لزا جرقي كوا خوشی رہتا پتہ ہو لگی دی چی دی جرگے کی ظلم کی نو بیا پکے مشرک کی پا دی جرگے کی دی پیغمبر خلاف ورزی کی پا دی کی مکے نا پا دی جرگے کی گناہون دی دا جرگے خود گناہ دا پا دی کی مکے خیرم کرے کن اکثر دا پا جرگو کی دی سم کی گی چی دا غریب حقو خوڑے شی او زور ہور تا حق دا غریب اگا حق روالی زور ہور لے ہو رکی دا طول شرک شو پا دی کی پا دی ظلم کی دا طول شریک شو یا سلح او کئی جی کسی وجل دے سلح بسو شو سورا جنی بگی اور کئی جا پا دی سلح شو دا طول گنانگار دی کنی دا طول گنانگار دیسی جرگو نظر لری ساتے اللہ وی دا مومنانو جرگی خدا دی وَتَنَاجَوْ بِالْبِرِّ وَالتَّقْوَى او جرگی کوئی دنی کیو دا تقوی واتقوا الله ويريقي دلانا الذي إليه تحشرون أغا تخاس غتب تاسوا بسكي إنما النجوى من الشيطان يقينا دا جرقي دا شيطان ندي ليحزن الذين آمنوا ندي دا بارا تغم جنك يا كسان جيمان راول دي دا يهوديان أو منافقان با دلي دلي ولارو با مدينة كسبه كول جرگی بے کولی نو مسلمانان با ویری دو پا غم کی شکر ہے ساملکی کی پا مدینہ باندی دوی سے پلین جوڑ کرے دے سے دغی جوڑ کرے اللہ وی دوی دا جرگی چی کئی دا شیطان دا خوشحالولو دا پارا دا مؤمنانو دا غم جنہ کولو دا پارا کئی وَلَيْسَ بِضَارِهِمْ شَيْئًا او ندی دا ضرر ورکون کیا غوی تیشی الا بی اذن اللہ مگر بحکم دا اللہ سرام وعلى الله فليتوكل المؤمنون او خاص بالله باني دزان وسباري مؤمنان وزد مجلس ادب بياني زمايو بيان دي پدي باندي تفصيلي دا مجالسو يا دا مجلس دا ناس دي آداب او هر زي دا پار الله سبحانه وتعالى آداب خولي دا مجالسو دا پارم آداب دي دا غوا وري زگی چی پا مجلس کی بستا پتہ لگی چی تا سنگا و سمرا و بوکی دا مجلس تا آداب ہونا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا مجلس کی بڑی رضیہ تا گرنا ہوا خلق بڑی رہ تو خوالا نو باز با کیا گو چی ناس با انو که باہر نبا سوک راگی نو دوی با بیزیم نورکاو اللہ دبو خو یا ایوہ الذین آمنو ایمان والو إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس كلتشو إليش تاسوتا فراخيو كي بمجلسونو كي فافسحوا نفراخ شيء أو بلتزي بريدي يفسح الله لكم فراخي برا ولي الله استاسوتا فارا بدنيا وخيرتك الجزاء من جنس العمل تا پر اختیار اوستا پا مجلس کی اللہ با پر اختیار اولیستا پا جوان کی نا مجلس عدب دیو کس را دا یونیم جسوک را یو خوا دا خپیو دار سب ہوگا دی خصوصا جمعات کی خیلوی جمعی پورس تاکہ زیشتی لگا خواش پریچ را بل مسلمان ہو دی دی با دیسی اوکوری کوک جو دو کس را یو بس خبر ایسی دا خپیو بریش رو رو را دا غکی دا اللہ کور دی تلت سے سیل لنے را غلے خوی عبادت لتم را غلے غم را غلے استا رور دے را غزے تنگ دے کلاو کو تففسحو یفسح اللہ لکو تاسو پر اختیار ہو لے اللہ پر اختیار ہو لے استا پر جون کی وَإِذَا قِيلَ شُزُو فَنشُزُو او کلچوے لشی پاسی نو پاسی دیو تا بلا دبو خو
چی کل ویلی شی پاسی نو پاسی چی کل تا اس دا مجلس دا پراخ کولو دا پر امرو شی پلانی ها تا پاس لک زی ورکا اللہ وی دا خبر بدا مگانی پاس زی ورکا یا دادی چی دا مجلس مشر اغوی چی دا مجلس نور سکی ختمی که پاسی نو پاسی داغ خبر منی اباز آگه دی چی کردزی پی مو که خونوزی نا چی ما شروعی چی مجلس سکی ختم که بیا ختم شو دا عدب دی دا مجلس وی دا قیلن شوزو فن شوزو سبحان اللہ ما تستو کن جزاو من جنس العمل ال تیپا مجلس کی پر اختیر آوستا اللہ پر اختیر آوستا بسکی پر دنیا و آخرت کی گلتا دے پاس ایدو کن اچت شد اخپل زینا یرفع اللہ الذین آمنوا منکم اللہ اچت یا کسان چی ایمان را وڑے دے استانسونا مؤمنان اللہ اچھتی درجی ورکی نو مؤمنان عام دا اچھت خلق جی پا دوی کی بیا بیا پا دوی کی گوری خواست والذین اوتو العلم اوکسان چی ورکڑے شہد ورد علم درجات پڑیرو درجو سر اللہ اچھت کری دی مسلمانان پا مسلمانانو کی پا دی اچھتو کی سوک اچھت کری علماء دا علم فضیلت دا علماء او دا شرف کافی دا علماء دا پار چا اللہ دا غیو بارکی دا خبر کہ خو مراد کم علماء دی علماء حق چا قرآن و حدیث بیانی واللہ بما تعملون خبیر او اللہ پاغ عملونو چی تاسوی کوئی پوہدے یا ایوہ الذین آمنو ایمان والو اذا ناجیتم الرسول کلچ جرگی کوئی تاسو دا پیغمبر سر دا پیغمبر خواتر دیر خلق براتلو ناغا بتنگ شو او دا منافقان خوب خوزیدوم ناغو دا جرگو دا مشورو تاکوان دیگه ناغو منگا دا خبر مخی ذکر کر اصلی بسطا ناسو مشورو تاو جرگو تا یا رسول اللہ تاسو دیسی ہوئے تاگر پلانے مجاہد کہتا سو دا پلانی پر زیو لے گئے او دل جنڈا ہو رکے دے بہتا بسکے نو دے ڈوڑو تنیستے و مشورو تنیستے او کچھتا مؤمن جتا سکار کئی نو جب آغا پوری واخان تھی نو دا مشورو والا دیر شیو دا اللہ دا کارون نظار شمسا ناشنا کارو کی پیغمبر خود سوئے لینی شا خود حیاء پکی تھا سجدو ایچ نور مرازی دی مجلس تا زمتن کرم اللہ دا ایتو نازل کرو اے مؤمنانو کچت زیب پیغمبر پسی فقدمو بین یدین جواکم صدقا نو مخی ولی گئی مخی دا جرگی استاسون صدقا چی سو پوری صدقا نہیں ورکڑی پیغمبر سر خبری نہیں شکو لی منافقانو سٹو نوگرو زمانی لیڈو گئی واپس ہے لیکن تا سو دا اسو پوری سم مشینان ہوئی دا خبرو تا سو دا پیغمبر دا خوانا خوزیدیم نا نا اسو کی پیسی لگی گیا نا کون اللہ پر انسانان خبر دے سن اشنا امتحانی پر آوست او سم رمین دے پر اخبر پیغمبر بیند چی در خوانا بدا کسان سنگ لری کون اللہ ویزا سید رازی کینی دا پیغمبر سرا خدا را چی مخ کسا ورکوئی صدقی ورکوئی خلق دری قسمش منافقانو سادری و سندلیو آوی داو اسمو کی پیسی ورکو داو یاو خلاو خبر اسشو آخت ماشو آغا مؤمنان چی مال دار دی آغو تم سے مشکل نشتی خو مشکل آغا مؤمنان تو جور فجا غریبان آنتی آغا دیر دی اسی دی دیر دی بعضو بکید رسول سم دی جماعت سر اولاد و مجلس سر اولاد اس طرح کی بروخ کی سب اسر نوی چی صدقی کی دیکھ پیغمبر سر خبر اکوالا خود دوم رسول سر نوی چی اغور کی چی بید پیغمبر سر خبر اکی خود دوی تو مشکل جوڑ شو
ده هو رشتينيو الله سبحانه وتعالى ده خبره وكدوله نا سربي بدغا دغا مشورو ولا زغلول دغي براخكارك اول ذلك خير لكم واطهر دكار ورد استاسو دبار وباك ونكيدي فإن لم تجدون كتاسو ونمو ميسدقا فإن الله غفور رحيم نيقينا الله بخن كمهربان دي أشفقتم أن تقدموا أي ريقي تاسو دينا جوليقي مخكي بين يدي نجواكم صدقات مخكي دجرقو استاسو نصدقي الله يسر سر نشت فدي ماني تاسو خپش وی چې دا بر سکو الله دا مسله منسوخ کړه په دې آیت باندې په دې ټول امت کې صرف علی رضی الله عمل کړه چا پکړه علی رضی الله راغی د رسول زم خواله مشوره او خبره وسره کوله او یو دینار یا یو درهم ور کړه او باغ یو پیر کې تلست پوښونه کړه د جبل پیر لرزی نه بیا به ورکه صدقه نو پاغه پر صرف دے علی رضی اللہ پہ عمل کرے بس اب عمل کو اللہ مسئلہ منسوخ کرے فَإِذْ لَمْ تَفَعَلُوا نو کل چیو نکو تاسو دا کار دا جزید لاسا وَتَابَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ مِهْرَبَانِ اُکْرَ اللَّهَ پَتَاسُ حُکْمِ مَافْكُو دا مِهْرَبَانِ او دا اللہ کی مسئلہ ایسا کرے منسوخ کرے فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة نُبَابَنْدِي دموس كوي يور كوي زكاة وأطيعوا الله ورسوله أو تابداري كوي دالله درسول داغا والله خبير بما تعملون أو الله بودي باغ عملون جتاسوي كوي زوانان سبالة بيارة روانو كم يو دا غری کنا مشورو والا بیا راماتو در رسول پا مجلس کے بنازو یا رسول اللہ بس دا دو رزیم تو نلی دو اخباس نشو تا سر محبت تا دی منافقانو اللہ دی منگ ساتی دا منافقتنا دا دوی جدا چلی دا دوی مکر دا دوی غدوکی ألم تر إلى الذين تولوا قوما وغضب الله عليهم آیا نگوری تا کسانو تا چی دوستی کئی دا دیسی قوم سرا چی غزب کرے دی اللہ باغوی باندی دا سوک چی منافقان منافقان دی دوستی کئی دی یہودو سرا ما هم منکم ولا منهم نستاسو ندیو نداغوی ندی ویحلفون علی الكذب وهم یعلمون او قسمون که دوی با دروغ بندی او دوی پویگی اعد الله لهم عذابا شدیدا تیر کرده اللہ دا دوی دا پارا سخت عذاب انهم ساء ما كانوا يعملون يقينا دوی بدی اغا عملون چی دوی کی اتخذوا ایمانهم جنة نیولی دی دوی قسمون اخپل دال یعنی زانی ساتلے پر قسمون رو باندی فصدوا عن سبیل اللہ نمنشو دلار دلانا فلوهم عذاب مهین نردوی دپار عذاب سبکون کرے لن تغنی عنهم اموالهم هجر بلر نكيد دوينا مالنا ددوي ولا أولادهم من الله شيئا أو نبچي ددوي دالا دعزاب نسشي خدوية دا منافقت كيم دا بچو دا پاره كي أبي ساتي مال بگتي الله يم دغ مال دغ بچي دوي لا اس فايدني شي ورکوان أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون داكسان وروالدي ديب بديك ميشي يوم يبعثهم الله جميعا
پاغ ورز چرا پورت بکی اللہ دوی طول فیحلفون له نقسمون بکی اللہ تا کما یحلفون لکم لگ سنگ چی قسمون کی تاسو تا سقا مقلان دی لگ مومنان خود تاسو بقسمون دوکا کرنو اللہ لبسنگ دوکا ورک ويحسبون أنهم على شيء أو جمان كي يقينا دوي بيو فايدة من شبان دي دي في زمان كار خير دير مزدار دي بدي قسمون من دي مونا خلق دوكا كو الله بيم دوكا كو ألا إنهم هم الكاذبون خبردار يقينا خاسم دوي دروغ جندي وجه سدا چیدوی که دا منافقت پروت تے استحوذ علیهم الشیطان زور والشهد بدوی باندی شیطان فانساهم ذکر اللہ نهیر کد دوینا ذکر دا اللہ اولئک حزب الشیطان دا کسان دلد شیطان دا الا ان حزب الشیطان هم الخاسرون خبردار یقینا دلد شیطان هم غیتا وانیان دی ان الذین یحادون اللہ ورسولا یقینا کسان چی خلاف قید اللہ درسول دا أولئك في الأذلين دغكسان بزليلان كدي من بخبر السر قولي دلي أجل البيغمبر نمني وداغة بحديثون وبوري خاند عمل لكي دا بيغمبر بطريقة والله لزيم چي دا آخرت كي خوزي الله دي دي خوبا دي دنیا كي الله زليل كي سپيري كي بي بركت كي وي شرمي دام دا خبر دا كنا إن الذين يحادون الله ورسوله سوكت نمن إذا الله ودى الله دى پیغمبر مقابليك إلى القرآن ودى حديث سرى أولئك في الأذلين الله ودى كسان سخ زليل كسان دي ودى زلت نصرف أخروي دي ونصرف دنيوي دي بل كدنيوي أو أخروي دوان زلت نبي الله يتمنى ساتي كتب الله لكل دي الله بتقدرك لاغلبن انا ورسلي چه خامخا غالب كيغم بزاو رسولان زما ان الله قوي عزيز يقينا الله طاقت والدي زور وردي وزدين بعد الله سبحانه وتعالى ويجي راشي مؤمنان بجني بمؤمن كي غير صفت داده چی دکی با الولا والبرائی الولا والبرائی مثلا اون بیانا کرده و تفصیلا با سورت العمران کی دا اللہ دا پار دوستی او دا اللہ دا پار دشمنی دا اللہ دا دوستان و سر دوستی دا اللہ دا دشمنان و سر دشمنی اگر که دا اللہ دا دشمن ستا پلاری اگر که دا اللہ دا دشمن ستا روری اگر که دا اللہ دا دشمن ستا زوی استا قامی استا نسب لا تجد قوما وبن مومي يودس قوم يؤمنون بالله واليوم الآخر شيما لرب الله بورز داخرت يوادون من حد الله ورسوله شاوي بمن كيدا جاسرا شخلاب كيدا الله ورسول داغا اللہ ویدیس مومنان بہو نمومی چی ایمانی راولے پا اللہ دے او محبت کئی داغ چا سر جسوک دا اللہ دشمن دے او داغ دے پیغمبر نا او کدیو مندو دیسی نو دیو با دروغ دا ایمان دعوی کئی دا با مومنان نی بیا ورسی دی با دی خبر ای تفصیل ما مخ کی بیان کرے ولو کانو آباؤم اگر کئی اغوی پلاران ددوی او ابناؤم یا زامن ددوی او اخوانهم یا ورون ددوی
کدوی دا اللہ دشمنانی دیو سر طبیعت نلگی نو سر محبت کی ندوستی پا ترتیبی ذکر گو پلار زوی رور نو پلار طول نزیت نجدی رزا کی تا تی پیدای زوی بیتا تا نجدی رزا کی چی تا نپیدای نو رور بیا پا دا پسی رازی او عشیرت ام یا قبیل ددوی خواب اگر کئی پلار نو ابو عبید ابن الجراح رضی اللہ عنہ خپل پلاری وجلو پیو جہاد کی ابو عبید ابن الجراح گورا پلار دو کافرانو پا صف کیو دے چی پی عملو کرو نا خپل پلاری سکو آغی مڑکو اگر کئی پلار دے خودیش کی دے چا مقابلی تراواتے ہو مسلمانان مقابلی راغلے ہو چی مسلمانان مقابلی راغلے دے آغا انجام چی دویم او ابناهم زامن دا دوی ابو بکر صدیق رضی اللہ غزو بدر کے دیر کوششو کو جرا خپل زوی راگیر کی عبد الرحمن بیوتا اوریس تا غوی پلار اوی پا آغا روزوی ما تا نزان پتو زکی چی پلار میوی مای چی با پلار گزار نیشم کولی ابو بکر اوتی ما زان نپتو ما خو کتی که را پلاس میرا غلوی دا سٹ میدن جلا کوا دیتا ایمان وی او دا غچی دے مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ قبل روری وجلو عبید بن عمیر ناوی اخوانہم او عشیرتهم عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ قبل وان وجلو یوسو اتو دا چلی اللہ دے دین مخیط داخلک نیشی چلی دے اولائک کتب فی قلوبهم الایمان دا کسان دی چلی کلی دی اللہ بزرونو دوی کی ایمان و ایدهم بروح من او مضبوط کری دی دوی بخپل رحمت سرا و یدخلوهم جنات او ننباسی بدوی جنتونو تا تجری من تحتی الانار چی بیگی بلان دی داغین ولی خالدین فی امیش بی باغی کی رضی اللہ عنہم و رضو عن رازی دی اللہ ددوینا او دوی رازی دی دالانا اولائک حزب اللہ دا کسان دل دالانا الا ان حزب اللہ هم المفلحون یقینا خبر شی دل دالانا هم اغوی کامیاب دی اللہ جب کی منگا مشمار کی حدیث اللہ درس اختتام تورسل انشاءاللہ ما ذکر بعد سورة الحشر نشوروکو واللہ عالم وصل اللہ علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.